Assalamu alaikum and welcome back to the new lesson. خواږو دوستانو په دې ویډیو کې به د im plus word plus ing په اړه خبرې کوو چې دا څه معنا لري او کوم وخت موږ او تاسو دا استعمالولی شو. im plus word plus ing دا هر وخت د موجوده کارونو لپاره استعمالول کیږي. د هغو کارونو لپاره په کوم باندې چې موږ او تاسو اوس فی الحال لګیا وو او د هغو کارونو لپاره هم استعمالول کیږي په کوم باندې چې موږ او تاسو فی الحال یا اوس لګیا نه وو. یعنې دې لپاره استعمالول کیږي کله چې موږ او تاسو یو چاته د فی الحال په اړه خبر ورکوو چې زه اوس په دې کار باندې یا لګیا یم او یا لګیا نه یم. دا چې د دغه دواړو ډول کارونو لپاره به څنګه استعمالول کیږي په کومو طریقو سره، نو تاسو دغه سټرکچر ته لومړی وګورئ او بیا به وروسته مثالونه ورباندې جوړ کړو چې په دې دواړو باندې به تاسو پوه شئ. لومړی سټرکچر ته که چېرته تاسو وګورئ im plus verb plus ing، یعنې کله چې په دې سټرکچر باندې تاسو جمله جوړوئ نو لومړی به I راوړئ، له هغې وروسته به am to be verb راوړئ او بیا به verb 1 راوړئ. د verb لومړی حالت به تاسو استعمالوئ او له هغې وروسته به verb ته ing ور واچوئ چې په دې سټرکچر باندې به جمله جوړه او تیاره شي. لکه څه ډول چې تاسو په سکرین باندې ګورئ چې ما تیارې درته جوړې کړي دي. راځو دې ته چې په دې باندې عملي کار وکړو چې څنګه په دې باندې جمله موږ او تاسو جوړوو. ګورئ تاسو لومړي مثال ته چې I am eating زه خوراک کوم. I am eating زه خوراک کوم. خو دا خوراک اوس فی الحال کوم، یعنې په موجوده وخت کې په خوراک باندې لګیا یم. لکه زه په خوراک باندې لګیا یم، ما پسې یو چا زنګ وکړ، نو زه هغې ته بیا څه وایم چې زه اوس څه کوم؟ I am eating. او یا تاسو ته یو څوک دا خبره وکړي نو ته پوه شه چې دې مطلب دا دی چې زه اوس فی الحال یا په موجوده وخت کې په دې کار باندې لګیا یم. خو که چېرته تاسو دغه مثال د پسنۍ سټرکچر سره پرتله کړئ او ورسره یې وګورئ چې څه ډول له پسنۍ سټرکچر څخه دغه جوړ شوی دی، تاسو ګورئ لومړی په سټرکچر کې I راغلی دی او لاندې مثال کې I دی. له هغه وروسته سټرکچر کې am to be verb راغلی دی او لاندې په مثال کې هم am to be verb دی، او له هغې وروسته بیا verb 1 دی او لاندې هم په مثال کې verb 1 دی، او همدا ډول verb 1 ته بیا ing ور اضافه شوې ده. لکه تاسو مثال کې هم ګورئ چې eat verb 1 دی او ing eating ور اضافه شوې ده چې دا د موجوده وخت په کار باندې دلالت کوي. I am eating now زه هم د اوس خوراک کوم، اوس ورباندې مصروف یم. د بل مثال ته تاسو وګورئ I am watching TV. I am watching TV زه هم د اوس په موجوده وخت کې تلویزیون ګورم یا ټي وي ګورم. I am watching TV زه هم د اوس ټي وي ته ناست یم او ګورم ورته په موجوده وخت کې. د بل مثال ته هم وګورئ تر څو نور هم ورباندې پوه شئ او دا سټرکچر استعمال درته آسان شي. I am working. I am working زه هم د اوس کار کوم. د اوس چې تا ما ته زنګ کړی دی او یا چې زه خبرې در سره کوم، په دغه وخت کې زه په کار باندې مصروف یم، کار کوم. I am working. نو له دغو مثالونو څخه هم دا معلومه شوه چې موږ او تاسو باید im plus verb plus ing سټرکچر یوازې په هغه وخت کې وکاروو کوم وخت کې چې په موجوده حالت کې موجوده وخت کې موږ په یو کار باندې مصروف او لګیا و. هغه که هر ډول کار وي، کولی شئ چې د هغې لپاره دغه سټرکچر څخه کار واخلئ او ویې کاروئ ورته. دغه خو د دغه سټرکچر حالت و چې په هغې کې یو کار ځان ته ثابتوو موږ او تاسو چې زه دا کار کوم. نو یو کار به په دغه سټرکچر باندې موږ او تاسو له ځان څخه څنګه نفي کوو چې زه اوس فی الحال دا کار نه کوم، په دې کار باندې لګیا نه یم. نو د هغې لپاره موږ بیا یوه بله سټرکچر لرو چې im plus not plus verb plus ing دی. د هغو کارونو لپاره چې موږ په موجوده وخت کې په هغې باندې مصروف نه وو، ورباندې لګیا نه وو، د هغې لپاره بیا موږ دغه سټرکچر استعمالوو. لکه تاسو اوس مثال ته ګورئ I am not eating. I am not eating زه اوس په موجوده وخت کې خوراک نه کوم، په خوراک باندې لګیا نه یم. تاسو دلته متوجه شئ او ګورئ چې یو کار موږ او تاسو په دې باندې له ځان څخه نفي کړ.
لکه دلته اوس خوراک دی چې هغه ما په دې سټرکچر باندې له ځان څخه نفي کړ چې زه اوس د دې خبرو په وخت کې خوراک نه کوم، خوراک باندې نه یم لګیا، بلکې همداسې ناست یم او ستاسو سره خبرې کوم. او بل مثال تاسو ګورئ I am not driving. زه همدا اوس چې ستاسو سره خبرې کوم موټر نه چلوم. د موټر په چلولو باندې نه یم مصروف، یعنې په ډرایوینګ باندې نه یم مصروف. موټر مې درولی دی او ستاسو سره خبرې کوم. لکه تاسو ته یو څوک زنګ کوي چې ته اوس زما سره خبرې کوې او موټر هم چلوې، نو تاسو په ځواب کې هغې ته څه وایئ؟ No, I am not driving. نه موټر نه چلوم، موټر مې درولی دی او ستاسو سره خبرې کوم. چې دغه یو ښه مثال دی. او دا قسم نور هم زیات مثالونه پیدا کیږي. د بل مثال ته وګورئ I am not studying. زه اوس فی الحال مطالعه نه کوم، کتاب مې بند کړی دی او ستاسو سره خبرې کوم. I am not studying. زه اوس مطالعه نه کوم. د دغو ټولو مثالونو څخه اوس درته معلومه شوه چې په دې پاسنی سټرکچر چې am plus not plus verb plus ing دی، په دې باندې موږ او تاسو د موجوده وخت یو کار له ځان څخه نفي کوو چې زه اوس په دې کار باندې مصروف نه یم او لګیا نه یم. پاتې شوه بله خبره چې موږ او تاسو به د یو چا څخه پوښتنه څه ډول کوو چې آیا ته په دې کار باندې اوس لګیا یې، ورباندې مصروف یې او که نه. نو د هغې لپاره بیا یو بله سټرکچر موږ لرو. خو دا خبره تاسو در سره په یاد ولرئ چې دغه ځای کې ما ستاسو لپاره یوازې آی استعمال کړی دی، هغه په سټرکچر کې دی او هغه په مثالونو کې دی. دغه سټرکچر یوازې د آی لپاره نه بلکې د ها سبجیکټ پروناون لپاره استعمالول کیږي. هغه که هی دی، هغه که شي دی، هغه که ایټ دی او که وی یو دی چې کوم یو سبجیکټ پروناون وي، د هغو ټولو لپاره موږ تاسو کولی شو چې دغه سټرکچر استعمال کړو او دا ډول مثالونه ورباندې جوړ کړو. خو دلته مې ستاسو د اسانتیا لپاره همدغه یو آی استعمال کړی دی. پاتې شوه دا خبره چې موږ او تاسو به په دې باندې څه ډول سوال کوو، پوښتنه به څه ډول پرې کوو. دا چې موږ له یو چا څخه پوښتنه وکړو چې آیا ته اوس دا کار کوې، ته اوس په دې کار باندې مصروف یې، نو د هغې لپاره بیا ځان ته سټرکچر لرو او ځان ته مثالونه بیا ورباندې جوړوو. نو که ژوند و انشاءالله په بله ویډیو کې به هغه درته جوړه کړم، درته را به یې وړم. دا ویډیو فکر کوم راڅخه اوږدېږي، نو دا ویډیو په همدغه ځای باندې بس کومه. نو تاسو هم دا هیله کوم که مې ویډیو خوښه شوې ویډیو سره لایک کړئ او شیر یې هم کړئ د نورو دوستانو سره او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. نو ما ته په دغه ځای باندې اجازه راکړئ. تر بیا ښاد او آباد اوسئ.